مونږ ورته ولاړو ډیر کې لو سپیکر مو را نه سره لو سپیکر راغلته نو نو مونږ ورته خواستو چې لو سپیکر لراشي او هغه جلسه دومره لوی وه چې د یاریانو چې دا هر څه مونږ بند کړي دا خلک د کوم ځای نه راغلل تاسو خلکو له دومره اړه جوړې مونږ که څوک راولو که نه خلک ځان نه راځي ولې بازار کې خلک سودا نه لي خلک ستا د دې خردو نه خبر نه دي د دې ګرانۍ نه خبر نه دي نو د ملتان جلسه ګرانو ملګرو په ټولو کې چې کوم دی کامیاب ترینه جلسه اوس څه وایي وایي د لاهور جلسې اجازت ورکو خو که دی د کرونې خلاف فرضي وکړه بیا بیا نیسې دا کرونه څه کرونه خو مونږ منو چې خدای کرونه ده تا ته خو خدای خبر چې خوښې وایي که څه نه وایي په تا خو راغلې هم نه ده کرونې زما رور چې کوم دی زمونږ نه جدا کړو زم په کرونا باندې تر مرګه پورې تلیم مونږ وبا منو وبا شته مجبورو والم خدای خدا سیاسی وبا نه منو عمراني کرونا نه منو مونږ د خدایي کرونې حفاظت ته تیار یو خو دا عمران د کرونې نه زیات خطرناک دی عمراني کرونا او سیاسی کرونا نه منو او عمران د کرونې نه به دا پاکستان خلاصو احتجاج دی نو دا مولانا صاحب هغلته اعلان وکړو چې د جمعې په ورځ او د اتوار په ورځ به د پی ډي ایم ټول ملګري چې کوم دی روز یو احتجاج به کوي دا د هغې یادګیرنې نه به احتجاج دی که چېرته مشران ووي لکه زه تاسو ته ویم چې زموږ په پروګرام کې څه دي زمونږ ښکاره پروګرام دی چې تاسو ټول ملګري خبر یې مونږ وایو چې دا موجوده حکومت جاري حکومت دا د اور په ذریعه نه راغلی الیکشن ګټلې یو دی ورکړې بل لدې پکسې زمونږ ډکوي مازدیګر کې دی پورته لاړو ای شیخ خطا دی او په ماښام کې راووته ډزې پورې دوه ګټله خو چا خو دره پکسې ډکې کړې دي که دا پیریان ماماګان چې ګرځي بې موسمه دا پیریان ولې ډک کړی دی اوس درپسې میا مولا راوتې دا پیریان به دمو که خوري او مونږ به د دې علاج کوو ځکه ورته وایو چې صفای الیکشن به کېدی الیکشن مونږ ته قبول نه دا د پیریانو الیکشن قبول نه دی دا د ټګۍ الیکشن قبول نه دی دا جاري الیکشن زمونږ قبول نه دی عمران جاري وزیر اعظم دی دا حکومت به خاتمه غواړو دا به ختمیږي نوی الیکشن به له سر نه کېږي صفا خیر جانبدار او د مداخلت نه پاک او چې چوکټل هغه مې ورک هر چا چوکټل خو دا بني چې ګټلې به په شاشې او بیرلې به په مخ کې دا بري چې کومه دا سړی راشي چې هغه پسې عوام نی نو هغه بیا په اشارو ګډي چې هغه ګوډاګې دی نو عمران نن ګوډاګې دی ګوډاګې د چیرړو دی نن چې هغه ته څه وایي او ما هغه مني ایمس سره داسې معاهدې وکړې چې پاکستان ژوند په ژوند دا ایمف په شرایطو دې موعدې وکړي ډالر اسمان ته وختو روپۍ په خطر راغله سات په سات ګراني ده او ګراني نور هم سیوا کېږي او غنم د غنم په وخت کې غنم خیر د غنمو خوله دوړو خوله د چینو خوله دا ټول په پی ټی آی کې او د خپل مشر څوک دی عمران دا غني بابا چا دي څور باندې نن ټول خلناس ته سوي پی ډی ایم سره به حساب کتاب کو زه نه ورو نه در کوم تا نه خوست چا تا ځان نشه سم بالولې تا په خپل د وزیر اعظم هاوس نه بغیر جهه ته وته نشه تا به چې نه ورو نه ورو تا نه مونږ نه غواړو مونږ ستا په اجازه جلسې نه کوو مونږ ستا په اجازه ته احتجاج نه کوو مونږ د خولې په توکل او د عوامو مشکلاتو ته ګورو او د پاکستان سختۍ ته ګورو مونږ میدان ته راوتي یو خولۍ به زموږ مدد کوي تا به راګزارې یو ګرانو ملګرو زمونږ د آئین بارکستي غواړو د پارلمنټ سپرمیسي غواړو چې کله وو د
آئین بالا دستی نو دا ټول پاکستان ټول ادارې دا به د آئین د احکار کې کار کوي یو ادارو هم په بل اداره کې مداخلت نه کوي هله به دا پاکستان چلی او که نه د پارلیمنت اختیار نشته د عدلي اختیار نشته اوس خو د خدای خیر کړي چې کوم جج د دوی خلاف یو لږ بیمار شو نو کرونا یې اوس دا سیاسي کرونا ده او که نه ده خود دعا کوئی چی پا ختم سوک بیمار نشی که سوکم بیمار شو دا اسپتال نبا واپس نرازی آگا یو سا پوٹا انجکشن جوڑی دا پا دی مرک بانی یو وبا دا وبا لحاظ اگرانو ملگرو ننچ دا اگرانی دا ننچ دا تکلیف کے مونگا پی ڈی ایم مشرانو یو پروگرام تا کرے جلسی دیار لسم تاریخ بانی دا لاہور جلسا دا پاتم تاریخ بانی اسلام آباد کے لیے پی ڈی ایم میٹنگ ہے آگے کے بنور فیصلے کی جی گیارہ سم نہ پس سکو دیر امکان شتا چہ مشران ہوئی چہ پیا جا مرتال کو دیر امکان شتا چہ مشران ہوئی چہ شٹل ڈاؤن کو دیر امکان شتا چہ آگے ہوئی مشترکہ استفاگانی ورکو اور دیر امکان شتا چه آقای وی چه موسم دیر و یخیدو دی نو خدا دا چه پا وقت اکارو که اسلام آباد تا بلگو لنگمارش نو زمان دا سه لنگمارش نیل چه سوشی پودر بای دای مونگ لپیغور را کهی داستا غنتی در نخو اصلی ورکولشی چه دول سرنا غجیگی شه و تا برابر مازیگر نبی خولو عمران برازی خلکو تا بخطاب کهی اواغل تباغ سرخی پودرو خلکو بچی پوٹی ویلو زوانان وی سپا بسترکی خورازا ورزا نوار مازی گره با سیل و سیل او برا با تا سندری وی لاندی با گداغانی وی مونگ میدان تراوتی و سنجیده خلکیو مونگ پر اشتیا نظام بدلول غوارو مونگ پا دی وطن که ظلم ختمول غوارو مونگ پا دی وطن که انصاف غوارو مونگ دلتی گرانی ختمول غوارو مونږ غریب اواز جوړېدل غواړو د انصاف په بنیاد باندې دلته د هر سړي خپل حق تسلیمولو لپاره مونږ میدان ته راوتي یو او ګرانو ملګرو د ده درنه خو اسانه درنه وه د اسلام آباد د دغه نه راروان شو کراچۍ نه تر اسلام آباده پورې رالو او اسلام آباد کې چې کوم دی خالي کنټینر وو او په ټي وي بیخه او زمونږ خو په خطا باندې چې په ټي وي باندې وخیټوېږي نه څه قیامت جوړ شو تو زمونگا دوم را خطی جلسی دی دی پا که خالی زیو گوری و یارو سوکشتنو تو پا دکو شی خدا چه سوشل میڈیا شا چه دی وی خالی یا مونگا سوشل میڈیا بانیو که او چلو خلق ویدا دروغ جن او دوم را دروغ جن یو دیم که با مونگ وی یو لطیفا و چه چا با دروغ وینو برا با فرشتو تلیغا بولا تلیغ چه شی دروغ چه زیول حق رالو نو تره با دیره تنگی دا او فرشتی وی بیشی نو بندی گی سه چل امران دا توم را دروخ جا دا خدای دروخ جا یا خبر سوی وی دا حکمت دی دا حکمت نی دا یو تن دی دا دا خبر نا پا شاکی دل دی نر سره پا خبر خبر او دری دیشی نر سر بم لاب شی چه کم خبر کوا خبر بای مون چه کم دی دا خبر خبر نا پا شاکی بوی دا غنت سره گرانو ملگرو داد مشرانو دا فیصلے انتظار بتا سکو خود دی دا چی دا کم تیاری روان دی دا چی دا دن تا سرار از دا دیم مشکوری دا سو چی پدی بازار که دا احتجاج کم شکر ورکو نن چی دا طول پاتو مرگری در که ازیلی ستا سو دا مشران و ستا سو دیر دیاد مشکوری او گرانو مرگرو تا خودی کنی خیری پروگرام با وقت با وقت تا ستا وارکی گی باقی بانی بچه کم دی عمل کو خوز دا لاهور جلسا دا با مون پارکی مت کو
دی هغه ته تیاری کوي چې لارې بندې دا ګوجرواله کې لارې بندې کړی وي کامیاب چل شو تا په کوټه کې لارې بندې کړی وي کامیاب چل شو تا په پېښور کې موږ سره بله کوټه وکړه نه دي اجازه راکړو او لارې مې داسې بندې کړې چې موټروې دې پوره بنده کړه او د دې طرفه دې چې کوم دې څوکنو سره لاره بنده کړه او داسې شپږ شپږ اووه کیلومتره کې لارې بندې کړې نو چې زموږ خلک رسېدنو ساسو اووه میله وته میله خلکو سفر کوو او هغوی پیاده تلل ګاډو کې ریشو دې جلسه لېږ شوه ناوخته شو هغه رنګ د لایټونو بندوبست شو ځکه چې جلسه د ورځې وه دی چک ټس وکړو خو بیا هم د پېښور جلسه د دوی د اجازت نه بغیر د لارې بندېدو نه بغیر د کنټیرنو شو نه بغیر د ټول نه کامیاب ترین جلسه وه افرین د دې صوبې په خلکو په پېښوریانو او ګرانو ملګرو سوشل میډیا ته لاړ شئ د کراچۍ د فلم په تاریخ کې به دومره بیا جلسه نه شي او دغه رنګ د ملتان جلسه تاسو لیدلې م ده بار بار هغې خبرونه هم راغلي د هغې خو څه ته مه ویږي د کربلا میدان ولسو او مونږ ای وی گرفتاري ده مونږ وی درغو دا دی وی وی فایر ځوانانو سره اټکلی افغان کوي ځوانانو سره دا جیل د چا لپاره جوړ دی د قوم او د وطن لپاره جیل فرانسۍ ته ختل دا نرتوب دی او دا نرتوب به مونږ کوو مونږ چې کوم دی په دې باندې نه شرمېږو نه ښایي ګرانو ملګرو په دې بنیاد باندې نن د پی ډی ایم دا ټولې پاټۍ ټول مشران مونږ په دې خبره متفق یو یو بله خبره ته وکړو په دغه کې عجیبه کار وشو مریم نواز شریف ته لار بنده وه هغه د لاهور نه بیرون راغله د لاهور سړیه سړي خو سړي د ښځو ته به د چپلار مریم نواز د لاهور نه را روانه شوه او تر ملتانه پورې بیرون راغلې که چا کې ایمان ایمانې گرفتار نیغه چې کوم دی خپلې جلسې نه ورسېده او بلاول بیمار شو دی وې وایي د دروغو بیمار دی جلسې نه نه پرهونه هغه خپله وړه لور خپله خور زمون لور عاطفه بیبي ارو نه کړه او تاسو هغه مولې د چاغې څنګه خطاب وو هغه د خپل مور هغه خپل چې بنظیر بیبي نن د بنظیر بیبي په شکل عاطفه بیبي هغه په میدان کې ولاړه وه دی چې حکومت خلاف چې کوم دی په میدان کې څنګه تاسو له چا چمپیان باندې تاسو بل چې کوم دی د مولانا فضل الرحمن صاحب هغه د مفتي محمود صاحب زوی د دیوبند عالمانو پیروکار مشران هغه چې کوم دی د ازادۍ جنگ کړی ای لار بنیسي ته به په کومه کاته کې دغه لار نیسي او ته به د نشنلیانو لار نیسي مونږ خو چې کله یو ځای شو نو د چا خبره دا انګرېزان چې کوم دی د دې وطن نه مونږ شړلي مونږ که د ازادۍ جنګ مونږ نه وی کړی نن به پاکستان نه جوړو چې پاکستان نه جوړ نه به وزیر اعظم وو او نه به په کلي عمران غوندې سړی چې کوم دی سر ته خښ دا زمونږ برکت دی او خفه کېږئ مه دی کله کله مونږ پیسې بیا چاړه ګرمۍ بېګا به تاسو چې جمعې اورېدلې د هغې ته نه ځم په مولانا صاحب باندې ما عجیبه عجیبه خبرې کوي که نن نشنلیان نه وی د دیوبند عالمان نه وی د انګرېز خلاف جهاد نه وی کړی او دا وطن جوړ نه وی او مونږ دا ټک نه خوا درغلی نه وی او تاسو ته م کلمه نه وی خورې اوس به د چا په سر باندې پودی ولاړ وه چا په صورت سنګ نه وه د چا په بدرنګ سنګ سړي هغه دا تاګنج بخښ هم زمونږ د پښتنو نه درغلی وو تاسو ته چې کوم دی خدای راته نم په اسلام والی شي نم په پښتو والی شي پښتون د خدای په فضل پیدا شي او یک په غونډه مسلمان دی دا کیدی په بنیاد د چانه کمزورې نه دی او پښتو هم د چانه کمه نه ده نو په پښتو هم پوره یو په عقیده هم پوره یو په ایمانداری به میدان ته وځو د خدای په توکل به وځو او انشاءالله تعالی خدای به راله ګټه راکوي او دښمن به هم چې کوم دی شکست کوي زه ګرانو ملګرو تاسو چې دا څومره ملګري یئ دلته خو درسره دی په خپله ژبه کې خبره وکړه زه خو اکثر د میاګیرت خبره کوم ما سره خو به نقده سودا کوئ
ایمان به تیروی مشران چې څوک مو کې به منئ د موجوده حکومت کدا په پنره باندې روزئ که جیل وي او که ټکټکي وي هغې نه به نه په شا کېږئ صحیح که نه یو یو لاس اوچت کوي ما دویم لاس اوچت کوي لاسونه اوچت کوي او دا ګورې قسم دی ښه دا لوز دی اوس یې دومره وغربه چې دښمن یې واخله ځکه نانو ملګرو وایي که خاضی شنې مې په قبر مې ولاړې که خاضی شنې مې په قبر مې ولاړې که غلام مړې م راځئ ټوکۍ پلاړې چې په خپلو وینو نه یم لمبېدلې خو ما مه پریتوئ د جومات غاړې چې سورې سورې مې فوج دښمن نه کړو مور ما پسې په کوم مخ پته جاړې یا به دا بې ننګ عمل باغ دن کړم یا به کړم د پښتنو کوڅې ویجاړې